کتا سو ته یاد وینو د فروری په میاشت کې په دې لار باندې زمونږ په دې سړک باندې زمونږ په دې کورونو باندې وابډې والا 11000 لین غنی ډیره طرف ته دې طرفونو ته کوپر ته بدرګې ته دې ته بوته چونکه دا لار ډیره زیاته تنګ وه دا کلی ډیر زیات دیوالونه یو بل ته نږدې وو او په دې ځای کې د 11000 لین یو پکې تللی وو دو پکې تللی وو د هغې نه علاوه د خپل لین هم پکې تللی وو گنجائش نه جوړېده چې په دې کې د بل 11000 لین لاړ شي ځکه چې هغه د کال دپاره نه وو د دو دپاره نه وو د لسو دپاره نه وو د ټول عمر دپاره نو تاسو دا یو سوچ وکړه د سدرا جوړ مشرانو کشرانو دا سوچ وکړه چې متبادل لاره شته په هغې باندې دا بوزي او په دې کلي دې نه راولي موږ ته تکلیف دی په دغه سلسله کې عبدالله خان په هغه ورځو کې ډبل ایسي وو او نن سبا په چکدره کې اسسټنټ کمشنر دی الله تعالی د هغه سره ښه وکړي هغه دې مقیله په خپله راغې زما سره رابطه وکړه ما خان تاسو په خپله لاړ شئ ایسي صاحب تاسو وګورئ که کېدی شوه نو موږ د دې ملک ترقی غواړو موږ د دې ولس ترقی غواړو موږ همیشه د ترقۍ دپاره قربانۍ ورکړي دي دا زموږ خاوره ده دا زموږ ولس دی دا زموږ خلک دی زموږ به په ترقۍ باندې ولې خفه کیږو خو تاسې وګورئ که گنجش کیږي نو ډېره ښه ده په فروری کې عبدالله خان راغی پل رازق ورسره شو باچا غني ورسره شو او یو مشر بل هم څوک وو یوسف خان ورسره شو او دا چاپیره چې هغه وګرځول نو د هغې نه وروستو بیا په فروری کې عبدالله خان دا فیصله وکړه چې وابډې والا ته وي تاسو راشئ او رازق وکیل او پل رازق او دوی به درته متبادل لار وښي متبادل لار ورته وښولې شوه هغه هغې منظور هم کړه او هغې وي چې د دې کارخانې په غاړه غاړه کې به بوزو هلته کې بادام نشته دی او هلته به کلو دا 11000 لین لاړ شي دا ډیره د افسوس خبره ده چې د پیپلز پارټۍ لیډرانو او د پی ټی آی لیډرانو چې کله وابډې کار کوو نو پی ټی آی لیډرانو ورته وي چې نه داسې بار وکړئ دا کار مه کوئ په دې موږ خپلې لمبرې جوړو او پریږده چې دا خلک تنګ شي چې جلوس روباسي نو خلک تنګ شو او بله ورځ یې په سخاکوټ کې جلوس راوویستو نو اوس په دې فیسبوک باندې دا کېږي چې دا پلانی صاحب داسې واړه او دا لاین بل وایي دا پلانی صاحب دا لاین داسې واړه او دی د کلي نه بچ کړه بل وایي دا په سدرا جوړ کې پکې دا دا مسله وا نو هر یو په خپلې لمبرې جوړوي زه نن دا وایم چې لیډرانو صاحبانو د پی ټی آی د پیپلز پارټۍ تاسو په دې لمبرې مه جوړوئ دا په فروری کې عبدالله خان فیصله کړې وه چې دا به دا هغه سړی ښه یوه بله پروپیګنډه په کې دا چلېده وی چې دا خو په وکیل صاحب سټی راغستی دا وی وکیل صاحب سټای کړې ده د پیپلز پارټۍ 15 کاله په دې جنسۍ کې حکومت شوی دی 15 کاله او چې کله هغې کوم کار ته نشو کېدی یا نشي کولی نو هغې به وی دا وی رازق وکیل سټای کړې ده نو ښه ده چې زه ومه چې هغې د خلکو نه زما په نوم ځان خلاصوم نو اوس د تاریک انصاف لیډرانو هم دغه لار خپله کړه د تاریک انصاف لیډران هم دا وایي یاره وکیل صاحب سټی کړې ده زه دې نه د دې سټی د دې دو خبرې سره دوه خبرې مخې ته راځي دوه یو دا چې سټی چې کوم وي نو هغه عدالت ته درخواست وي او د عدالت په هغې باندې یو حکم وي سټی هغې ته وایي چې دا کار به کوئ دی چېرته داسې څه خولی شي چې او د عدالت ته درخواست کړی دی وکیل صاحب د سدرا جوړ بل سړي بل مشر او عدالت ولسته ورکړي دا
عدالت اډر دی خولې چې خلکو ته نشي خولې نو د دې نه دا ثابته شو چې دا لیډران د تاریخ انصاف او د پیپلز پارټي ډیر زیات نالایق دي دا نکم هدي د دې سیلم نشتا دا به علم دي نسته وا نه د خلکو عدالت ته تلو صرف او صرف خبره دا وا چې د دې کلی کوڅې ډېرې تنګې وې په دې کې 11,000 لین نشتلې په دې کې نورستنې نشوې ښخې دي په دې وجه باندې عبدالله خان دا فیصله وکړه چې دا به د کارخانې په غاړه باندې ځي زه د پی ټی آی د لیډرانو ته وایم د مشرانو ته وایم چې خدای ته وګورئ د قوم له سوکه بس دې دا دروغ پرېدوي د خلکو ته منګا د دې قوم خوشحالي او ترقی غواړو اوس دا ستنې چې کومې دی په اوږده باندې تاولې په دې کې دو مقصدونه وو یو دا چې دی د سړک په غاړه باندې کانسټرکشن وه بډې والا کانسټرکشن والا دا سړک په غاړه ځکه بوتلې چې ایکسیویټر په اسانه باندې کار وکړي د دې په پیسې کمې ولګي او کډې زر زر وکړي چې څومره دا اوږدېدا په دې کې اوس 1300 تنې بچ کېږي چې دا څونه اوږدېدا دا تللی په اوږدو باندې نو په هغې کې تار هم ډېر لګېده پاکستان هم لګېده په هغې کې دا نور سرکټونه هم ډېر لګېده په دې کې د وابډې والا کمیشن زیات وو نو هغه کمیشن سره به وډې والا څه کول ایم این اے ته وی چې ایم این اے صاحب دا پکې ستا شو ایم پی اے صاحب دا پکې ستا شو سینیټر